خدای جل جلاله یو ځلې بیا موږ ته وار راکړی تر څو مو ځانونه اصلاح کړو او سمې لارې ته دوام ورکړو. په دې ځانګړې خپرونه کې مو د روژې له مهمو او اړینو معلوماتو خبرو. د روژې اغیز ستاسو په روغتیا، دینی پوښتنې او ځوابونه له مولوي صاحب عبدالرحمن عابد سره، او د صحابه و له پند ډکې کیسې. روژه د روژې په ورځو کې مازیګر 15 بجې او 30 دقیقې.